خزی دراتلو دا مطلب خونه دی چې پکور کې تا نه مور او خور بالکل هیر شي ما څه کړی دی مورې خطا ته دا مو سپورې نه د پته چې تا کړی څه دی ما ته واقعي پته نشته څه شوی دی ستا خزا ستا خور ستا د پارا ناشتی جوړول لام نه پریدي دا خو خبره ده مورې کیرن له د کور ذمواری غستل پکار دی او هغه کوي باجی جاب کئی داغی سل مسئلے نوریم دی کرن خدا سے سکار نہ کئی خدا چی دا کرزی مواری واخلی کنا طول مرتا دا خور دا لاسا پخلے خوڑ لے دی چی مخ کی اغی کم کار کڑے دی چی اسے کڑے انو سبو پا دی آغا خوش آلی گی اول خبر نورا و مورے اس بل شان دا چی زما خزا پکور کے موجود دنو زبیا پا باجی ماندی کار ولیو کما پخپل خزے ولیو نکم اسلام علیکم تروری خوشو چی ترالی را شکینا تا رخصر تا دا ولی ویلی چی ادنان تا جوب تا نپریدی او اغاو تا دیر بد کاری نه تروری داسی خوز خبر نده شوی تا دا ویل غواری چی زمالور دروغ وی ما تا تروری ما خود دانوی ما خوبی بس دا وی ما چی باجی رانه تا پوسو که چی دوباره بس کل کل جوین که او ما غوی تا ہوئی چی دا ادنان جواب ندی خوخ نو آغا پا ما نوگری پری خوستا واری دلتا ستا خور دا دی کور دا پارا تو لومر پا نوکره که تیر کو او ستا خز ستا خور تا دا وی چی دا غی دا خاون نوکری ندا خوخا زما خاون با پا ما پا کور ریش کی ترور ما پا دی انداز تا خبره نو کردی تا چی سنگم خبره کردی وا نامناسب دی کردی وا پا دی خبره با توز در رخصار نمافی غواری دلتا در اطلو دی لاسو ارزی شوی ندی او پا دوم رو ارزو که دی بیا دیماغم خراب شو نتروری اوس چې سکندر دلته نی راغلی او خپلې غلطۍ معافی نی غوښتې نو زه هغه کور ته نه درځم اوس زه نور نشم زغملی ما خو کله سوچم نه کړی چې سکندر به زما لور سره داسې وکړي هغه خو د یو څیز پرواه مو نه کړه د دې د حالت پرواه مو نه کړه او د دې خبرې هم نه چې دې سره د هغه دوه رشتې دي زه تاسو نه تپوس کوم څه ګناه ده د دې کرزو ته تپوسو که ده نا وقت راتلو ده خزو رایت وی حق وی ده اغوی ده تپوس سکندر داسه نده ترو روم آغا داسه ده آغا دیر بدتمیزه و دیر روڈ ده اوستاسو بیا بیا داویل بند که چه آغا داسه نده و آغا داسه نده بچه فیکٹری که مسئله جوڑه وی وکارم راتا وی چه ده سکندر جگڑه شه و مزدورانو سرا گنی آغا خوستا دیر پروا گئی سکندر ته د خپل ذات نه علاوه نور د هیچا پروا نشته زو زما ماشوم هغه د پاره هیڅ اهمیت نه لري او که فیکټری کې څه مسله جوړه شوې وي کنه نو د سکندر په وجه به جوړه شوې وي بچی نیگیټیو سوچ مه کوه د سکندر د پاره هغه دومره بد نه دی اخو مسله جوړه شوه ځکه خورې دغه د مسلو سره زموږ څه کار نشته موږ ستا ته لاکې زوی سره د خپلې لور وعده وکړو خیر خیر رشتے پر خوے دا دیم ور تے احساس نشتا فائی کی اغا تے احساس شتا ما خود تر اسے کمال تم سے ندی ویلے
ورته وایم کنه نو ما به ډیره ذلیلې کی چې ما به هر تار وخت خپلې خورو د خوري خبرې کولې زما خورې دا زما خور هغه زما خورې دا دې هغه هغه ده سکندر ډیره خوشحاله ساتلې وه ارزو ته د ارزو نه تپوس وکړه کله په روپۍ پیسو تنګه کړې ده څه پابندي پې کړې ده ترورې په ما باندې په دې کور کې مې هېڅ پابندي نشته د هېڅ څیز کمې راته نشته دې سیزونه له زه ستاسو کور ته نه یم درغلې او تاسو پلیز دا خبرې بار بار په ما مز باتې تاسو سکندر ته وایه چې هغه خپل رویه درست کی الله بارزو در لګم گی نه نه زه خپل کمرې ته الله پامان د الله شکر دی کرن خپل کور کې ډیره خوشاله ده قدر دان خاون ورته میلاو شوی دی او د کور سزی مواریم پی نشته دا خو ډیره ښه خبره ده کچری لوریانی خوشاله نه وی نو مور پلار چرته په سکون وی ته بالکل صحیح وی د کرن د واده نه مخکې خو مې د شپې خوبونه آرامو او سره تخکاری چې بوج را نه کوشوې دي اوس هم د سنا په باره کې څه سوچ کړې سنا لم لا سوچ نه لري کړې پلار یې وای چې تعلیم ډیر ضروری دی د دوو لونو په ودولو راته اندازه وشوه چې اول تعلیم بیا واده او دا خبرم صحیح ده خو خیرشتو ته هم قتل پکار دی چې سې د مور پلار وسی اولا خو دې کوي بیا یې نصیب خپل دی دا هم بالکل صحیح ویل تاسو فایکې دا ټول ستا قصور دی ټول ستا قصور دی ما سو ځله ته پوه کړې بې ها خو تا زما یوه نه منله تا خو لور ته غلطې ملطې خبرې کولې سکندر په حواله اوس پېښه وسره خو اوس بس داسې هم څه نه دي شوې په غوسه کې سړی هم داسې حرکتونه کوي او ستاسو لور خو هم جذباتي ده کنه فورن روته ده کوره ها ټیک ته نو مکوا پروا ده لور کوا پروا ده خپل خورې ویم یو کار وکړه ته لور دې خور کرا واپس بوځه بوځه ساتا اوس چې راغلی ده نو د هغې سایډ خو به اخلو که نه ښه ده په سکندر به هم پرشر راشي بیا به داسې حرکت نه کوي کرن چې پر سکندر باره کې خبره کوله ستا خوری باره کې بالکل ټیک ویلو یقینا هغه به دومره تنګه کړې وي کرن چې غریبه مجبوره شوه په طلاق اغوښتو خو بس کمال اوس د خپلې لورو د زوم په منځ کې خپله رویره مه راوله تاسو ته هم در ویرې د حرکتونو اندازه نشته ګوره ما ته که د خپلې رویرې د حرکتونو عادتونو اندازه شته او که نه خو ما ته کم از کم د خپلې لور پاک لپته ده ما ته ډېره ښه معلومه ده چې زما لور به بغیر د سوجې کور نه وي پرېښې هغه ستا خورۍ دی ښه پېژنم او ته چې په تعریفونو کولې ستړی کېږې نه د خدای لپاره دغه تعریفونه کول بند کا برداشت کولی نشم تاسو به ګورئ یو دروازه کې به خور راولي ځان سره خپې مانه به ما فیچی غواړي نو الله به ورسره لېږم ارزو ګینې نه دا به مو ګورو Thank you.
Hello. Hello. زفیل اللہ بیجیما دے گاک نزان فارغوم نے بیادہ تکال کوم ٹک تا ادنان خو واده کولو سره خپل خزه کیرن د نوکرې نه منې کړې ده جهالت دی ده جهالت نه مینا او خیال کوي په ویلو خو د خزې دویم واده دی خو ادنان په هغې ځان قربانوي وسې نه رسېږي نن ټوله دنیا به د هغې په خپو کې ایښي وه اوس خو لا نوې نوې واده شوې ستا د ورور دوه څلور ورځونه خرې دي چې څلور ورځې تېرې شي بیا به زه تپوس وکړم ستا نه چې څومره خېجولې ده ستا ورور ستا ورندر په سر باندې زه څلور ورځې صحیح خو عیش خو کوي که نه په ښځې باندې ډېره خوشقسمته ده هغه نو ته خپل ځان بدقسمته ګڼې زه خپل ځان سم نه ګڼم بس تاسو دا ووایې چې کاغذونه به کله تیارېږي استا د بله څه خبره میلاو نه شو ما سره کولو دپاره زما پیپرز به کله جوړې زما ټکټ به کله کې ما به کله راغواړې ولې زما استا مینځ کې بل هېڅ خبره نشته کولو دپاره نورې څه خبرې وکړه ما خنو بس ٹھیک دا مکو بلا خبره د الله پامن تخ دے پامن ٹھیک دا سبام د فون کولو ضرورت نشتا باجی تاسو روټه ولې نه خوړلې چیکله می ورته زړوشي نو او بخورم تا ته ځان خکولو د پاره ما پسې د لوخو ګرځولو ضرورت نشتا ترور می راته وی چې تاسو باندې خفه یې ما ته د چانه د خفه کېدو ضرورت نشته دومره فالتو وخت نشته ما سره باجی که زما په څه خبره تاسو تکلیف رسېدلې نو تاسو نه معافي غواړم ما ته د چا د معافۍ وغیره ضرورت نشته اول را باندې داسې تنزونه کېږي او بیا رانه معافیانې غواړي د خور مخکې د ډیره شرمنده کړمه سمره غټ غټ لوزونو سره مې ارزو را واده کړې وه ذلیله دې کړمه زه دغې په مخکې کور هغې پرېښې دی تاسو څنګه بیزته شوئ ستا په وجه کور پرېښې دی که نه زما پوجه نه ده تلې د خپلو مسغودو خرابې پوجه تلې ده نو تا ورته ولې ویلي وو چې د کور نه لاړه شه نو په نیمه نیمه شپه چې زما مازغه خوري نو څه به ورته ویم نو ته کوم ځای یې په نیمه نیمه شپو دا په تاسو څه چلو شو ما ولې بلیم کوئ تاسو قصور زما نه دی زه په غلطه نه یم اورې تاسو له خبرې بیا اورم نو څه ورته وایې پوهې کې څه پوهې کوم دی ولې دی ورکوټې ماشوم دی چې پوهې کوم دویم واده کړی ده جنګ یې وکړو ښځې ولګره یاره ده ته احساس کول په کار دي چې آخر دنیا به څه وایي چې یوه جینۍ د خپل کور کې ساتلی نه شي زه خو نن سبا په جنکو الله که پوه شوم خود سره بې لګامه بدتمیزه د کور په چلی نه پوهېږي او ته څه یې هغې کور نه شي ابادولی او ته کور ابادولی شي ډیره شرمنده کړم سمره غټ غټ لوزونو سره مې ارزو را واده کړې وه ذلیله دې کړم زه دغې په مخ کې
ولی دیور کوټه ماشوم نه چپوی کما دویم واده کړی ته یاره ته احساس کول پکار دی چې آخر دنیا به څه وایي چې یوه جینۍ دې خپل کور کې ساتلی نه شي Adnan? Adnan, I have to say that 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 I have to say تا ته دا خبره چا کړو چې ته باجې ته دا وای چې ته جام مکو په کور باندې کینه ما کله ویلې دي چې دلته کینو مزه کوا تا ته ښکاری ادنان چې خبره به ما په دې انداز کړی ما ته پته نشته چې تا دا خبره څنګه وکړی تا له باجې سره اړو دا خبره په کار نه و اوس به نه کوم کینه ته کرن ما ته پوی کړه وچ زما پجون کې ډېر مسلې دي تبا دباجی سره په سوچ سمج باندې خبره کې پوی کړه مې وکنه حالات او غاب د ضرورت نه زیات سنسټیو کړی دا ما درته ویلی مو چې دا سیس خبره مکوا چې هغه ته څه تکلیف ورسی اتنان باجی تا کلو پکما خبر تکلیف رسی زخو بدی نه پویگم اتا هری خبری یو نوی مطلبو باسی اتنان زا خبریم چی تاسو دیر پریشانه یا نددی دا مطلب خونشو چی تاسو با دخپلی پریشانه بدل د نورو خلکو پا پریشانه اخلی اتم بی تپو سا زمان اخافشوی دا صفحه موقع دیم رانکا د دینه خو بخوا چې ما واده نه وکړې د خپل مور پلار کره به ناسته وې سکندر ډیر ملامت دی ما مخکیم ویلیو چې فیکٹری کی دا مسلو پوج پریشان دے زکا دا سی ریک ٹکو آو زخو پخ پلڑے رہے راناوم جسے کندر خو مخ کی دا سی غصہ نہ دکڑے تا تا میں ویل خو فیکٹری کی مزدورانو تنگ کڑے ہو روزانہ پا سناسو مسئلہ جوڑا ہوا گورے زما پا دے خبر کے ہس دل چسپی نشتا چستا سوزی سکندر تا فیکٹری کی سا مسئلہ دا او څه مسله نه ده زما چې په کومه خبره کې دلچسپي ده نو صرف دې خبره کې ده چې زما لور ته ستاسو کور کې څه تکلیف نه وي ما د خپلې لور واده ستاسو کور کې ډېره پاره نه کړی چې د کور نه بار د کاروباري مسایلو غوسه چې ده هغه زما په لور وباسې کمالا سمجھ شوی دی مونږ په ډېر شرمنده یو زه تا له یقین درکوم چې بیا به دی به داسې هېڅ قسمه حرکت نه کوي آی هوپ سو بعضی وخت داسې خبرې وکړي چې زه نه پوهېږم چې زه څنګه ریئکټ وکړم تا دی خبری دا مطلب خونه دی چی تا کور پریک دی ما پس کول
تا دومره په وړشان خبرو ویل چی کور نه زته غصه کې می ویلو زړه نه منو ویلی تو خو داسې نه وی سکندر کم از کم ما سر خو نه وی تا ته پته ده چې زه څومره غټ کرایسیس نه تیر شوی یم د هغې په وجود زه خبر یم زه دا غواړم چې تا ته کم غم رسېدلی هغه ته هیر کا کوشش خو کوم زه غواړم چې تو کرن زما او ته خپل تر منځه لرې کړي بلکې زموږ د ژوند نه لرې کړه تو هغه تلې ده اوس او هغه تلې ده خو زه دا غواړم چې کم تکلیف د هغې په وجه تا ته ملو شي تا هغه هیر کا سکندر زه مور جوړېدو والی یم تا سره ډېره مینه کوم موږ د سره یو ځل بیا خپل ژوند شروع کولی شو چل دی لاچې دې نه دسکلې مورې تاسو ډېره زیاته اچولې وه نه بچی ایله یو پیالۍ چای وه اوس راته یو کپ هم زیات ښکاري څه چل شوې خفشان ښکاري خیر خو دی هم خیریت دی چرته ادنا سره خو دې جګړه نه ده شوې ماوس جګړې کول پرې خوسته د دې مطلب دی چې پریشان یې ما ته ښکاري چې عدنان راغی زه ګورم ستا منمو یوازې چیز کی چې یوازې هم نو یوازې به اسکم بچې ته کېنه تالم چای پخو نه مامی جان بس مونږ به اوس لاړ شو دومره زر ما ویکه کرن نن شپه کوي دلته تاسو تپوسو کې د کرن نه چې دا به شپې پورې ساری کنه وایا کنه کرن تر کومې پورې دا مخ پړسولی نو زما مخ هم داسې دی که ستا دا مخ داسې وي که نه ما تا سره هېڅکله واده نه کولو پیمانه یې پیمانه خو اوس ته یې زه خو نه یم پیمانه و چې ته پیمانه نه یې نو بیا خو راځه چې چېرته شاپینګ ماپینګ وکړو ما ته هېڅ څه شي ضرورت نشته و تا دپاره خو نو زه څه نه اخلم ماله بس والی ها زو Thank you.
از کم هغوی سره دروازې پورې خو به راغلی وي. چې د هغوی دا توفیق نه کېږي چې راځي او ما له ځان سره سره وړي، نو زما څه کار دی چې ورسره مخکې شم او دروازې پورې پرېږدم. ستاسو خرګنۍ ده خو ډېره کنجوسه، خو اوس څه ګیلې کې؟ هغوی خو د شروع نه داسې دي. دا هغوی خو دومره هم توفیق نه کېږي چې راځي او ما له ځان سره یو نوی جوړه راوړي. انګوري ګټي د هغې خو څه ضرورت نشته. او که بیا چېرې زه زبیر ته سویمه، نو هغه به هم دا وایي چې زه د هغه د مور او د خویندو خلاف غوږونه ډکوم. السلام علیکم ترور. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام، خوشحاله اوسئ. السلام علیکم مورې. وعلیکم السلام. نن دومره زر راغلی، ما خو ویل چې تاسو به د شپې روټۍ هلته خورئ. نه یاره مورې، که د شپې روټۍ دپاره ایسار شوی وي نو بیا به م شاپنګ څنګه کولو؟ کرن مې ځان سره بوتلې وه، یم چې کپڑے ولې والم. باجی ما تاسو له اتروري تاسو له کپڑے راوړي. ها دا خو ډېرې ښې کپڑے دي. څه ضرورت د دې روړو؟ زما سې هم ډېرې جوړې دي. باجی واخلې دومره په مینه، ما دې خو د لکیرن روړي دي. او ځان له دې څه اغېشتي دي؟ هم په دې کې زما بلیو دی. ها ښه کپڑے دي روړي دي، ډېرې ښې دي. ښه یم او ارزان یم، زه اوس راځم. ګوره ډېرې ښکلې کپڑے روړې دي. اوښې ګوره، زما په خیال دا جوړه تاله روړې ده. خو تاسو دا نه ګورئ چې د دوی د واده څومره وخت وشو او کرن اوس نه عدنان په بازارونو سر کړی دی. سکندر چې ولکم کوم خراب عادت د پیسو ورکړی دی، دا به اوس کېږي؟ دومره په اسانه تې نځي دا عادت. ځا سیزن شروع شو، هغه به بازار ته بوتلی، نو څه وشو؟ عدنان څه نوابزاده نه دی چې داسې هغې له د هر سیزن په شروع کې دومره کپڑے اخلي، نو داسې خو به عادت خراب شي کنه د هغې؟ پوه کې هغه؟ پریشان ښکاری ده. پریشانه؟ څه غلی غلی شان وه. تا دې تپوس ونه کو؟ ما تپوس وکړو خو صحیح نه وې. عدنان خو ډېر ښه هلک دی، او د هغه نه داسې څه ګیله نه ده پکار ته کرن ته؟ هو عدنان خو شکر دی ډېر ښه دی، خو هغې رخسار څه مسله نه جوړه کړې. رخسار به ورته څه مسله جوړه کړې وي؟ خو ته خو دې د خورزې پخوی پوه یې. زه خو بس د الله نه دعا کوم چې زر تر زره خپل خاوند له بار لاړه شي. که داسې څه غټه مسله وي نو زه به خورې او عدنان سره خبره وکم. نه نه، ته له اوس داسې هېڅ قسمه خبره مه کوه. د اوس نه څه اخوا دېخوا خبره وشوه، نو چېرته کرن ته څه مسله جوړه نه شي. پته نشته چې دا څنګه نصیب دی زما د لور. د عدنان سره په واده خو زه ډېر زیات خوشحاله وم چې هغه و په کور کې خوشحاله وي. خوشحاله خو وه د عدنان سره. په ټلیفون چې به مې ورسره خبرې کولې نو ماشاءالله ټیک ټاک به وه، خو صرف نن غلی غلی وه. الله به خیر کړي، دا وړې وړې خبرې خو کله نا کله راځي کور کې. فکر مه کوې تاسو. دا یو څه زه نسکم. وکتل تاسو څنګه هر څه ټیک شو؟ ویلی مې درته، خو تاسو خامخا ایموشنل شئ. څه مطلب ایموشنل شوما؟ آرزو زما یکې ولور ده، که هغې ته څه تکلیف رسي نو ستا څه خیال دی؟ زه به په آرام ناست یم او هر څه ته به ګورم. لور هغه زمام ده او په مام دومره ګرانه دی څومره چې په تاسو. خو تاسو خو په غوسه کې لیونۍ شئ، څومره خبرې مو وکړې سکندر ته. نو ټیک وکړل که نه؟ ما بالکل مې ټیک وکړل. ولې به مې نه ویل؟ د دې خبرو اثر دی چې نن ارزو هلته خوشحاله ده.
خوشاله خو با غاسم وی دومره خیال چې ساتي سکندر داغه تاسو خوان خو په قسمت ملاویږي کرن ته بوس پتو لګی د عدنان د کور تا دا کرن څه کستر پاره کېته او جی چې تر ورې ذکرم داسې وره دنو ډیر غوسه شوې تاسو کنه بد تو لګی دن یار د خبر لګې دو خبره نه ده فایکی خبره دې ډیره به خوند ده اسی کمال حرام شکو تاسو د خپل خاندان مره کې یو خبر هم وره زخم د خپل خور او خوري په پی غورونو را کول مړکړم او د خپل رشتہ دارو باره کې یو خبر هم نوره دروې رې په خبره څنګه غوسه درلا که ته خور خبره مې در تکړې ونه تا خو زه بد حاله کړو ما اوس درور په دې د خور ذکر سره کې ولې بنه کوم د خور ذکر سنگه پچه پخلی پټ پټ پټه د لور وادو کو اډو سوکه ته خبر کدرې نکړل نور خو نور مټیم راونه لګلا او تاسو وای چې د خور ذکر مې مکوا خیر اب اغوی مونته د لور د وادو اطلاع را نکړه بلنه را نکړه کاغوی را کړم و نو ستاسو خیال نه چې مونږ با داغه د زوی وادو اټند کړې و تلې به وي اغه بل خبره ده کمال صاحب خدا سے دی کرن نہ پٹ پٹ انگور جوڑا ول وای کی دا خدا دا پارا بن کدا خبر ہے زتن شما ا بہار دوی مدری ما تا ذکر شو رو کتو یا رخو زما رو باخ پل لور چرتا نہ چرتا وا دا کولا کنا ہم کاغه د خپل خور کړه د خپل بچی رشتہ وکړه نو سبا دی وکړل خدای مکه کو ککرن خپې مال شي نو دا د هغه مسله ده زمونږ مسله نه ده دې لپاره په دې نورې خبرې م کوه زما غوږونه پاخو شو پلیز تاسو پرې دې زدا سوت کټ کوم نو بیا به دوري جی پاکي کما نا چې ما روډ یې نو بس زبې صفا کم سمره پیسې ولګې دې په دې کپړو پته نشه تروري اتنان ورکړې ما خو نو ورکړې گرانی اسمان ته خطې ده جی تروري اتنان وس خو اله د واده د قرضونو نه خلاص شوی چې دا سهار ورستا بازار ته بوزینو د کاروبار بس کوي ګوره سړی خوړو په هوش کې نه خو خزل خود او خیارتیا نه کار اخستل په کار دی کنه تروی راکه مال راکه پریدا السلام علیکم بی بی وعلیکم السلام څنګه حمید رورا زه ٹھیک یم دا الله شکر دی دا والے دا سدی دا ر بی بی زوی شوی دی امشر بی بی ماټی را لګلې دا السلام علیکم بی بی Thank you.
څوک راغلی وو او دا ستا په لاس کې څه دي؟ مټۍ. مټۍ د څه شي مټۍ؟ د سکندر زوی شوی دی. ها اخر په کم خیالې مټۍ لیږلې زما د لور کره؟ لږ احساس هم نشته د دفاع کې سره، اړو د خدای یره هم نشته زړه کې. څه ظاهرول غواړي اوس مونږ ته؟ خفه کېږه مه، خو ستا د رونه خویندې د هېڅ کار نه دي. نور خو څه ونه وي کرن؟ نور به څه وي. نو تاسو به مبارکۍ له ورځئ کنه؟ مبارکۍ له رخصر د عقل نه لږ کار اخله. زموږ هلته تک په کار دی. څه ولې نه دي په کار؟ چې نو په کار نو مټۍ ولې رالیږله؟ موږ له مټیان نو رالیږل په کار. ادنان ته که پته ولګېده نو څه سوچ به کوي؟ کرن به څه سوچ کوي؟ ولې کرن څه ویلي دي؟ څو نه هغې ویلي خو څه نه دي، خو زه د هغې د زړه په خفګان پوهېږم. ولې د هغې په زړه به څه کېږي؟ هغې سکندر په خپله پرېښی وو. اوس چې هغې کره ماشوم وشو نو دا خو به کېدو. څنګه خبرې به یې کولې که نه د سکندر؟ سکندر داسې دی، سکندر هغسې دی. اوس ارزو څنګه خوشحاله ده هغه سره؟ ماشوم شوی دی هغه ملک. ښه اوس ادنان ته ونه وېده مټۍ. ولې ادنان به دې نه خبرېږي؟ څه کرن هغه تا په خپله ویلي دي او موږ ته کومه مټۍ اغېستې ده؟ د هغه ښځې دې اغېستې ده. ولې دې مټۍ واغېسته؟ دا مټۍ به دې د هغه په مخ باندې وروېشتې وه. ادنان په دې کې د ډرایور څه قصور و؟ هغه جس خو نوکر دی چې هغه ته څه وایي مخه به کوي. نوکر هغه دی که نه؟ ته خو نه وې که نه؟ دا خو دې ورته ویلی شو چې اوس واپس مټۍ. ادنان اول خو پې زه اړوپوی نه شوم او چې تر څو پې پوهېدم نو هغه بیا تللی و. په دومره وړه غوندې خبره ته دومره کارېږي سله؟ لیونۍ یمه زه، ځکه راله غوسه راځي. ته بار بار ما ته دا ثابتول غواړې چې چی؟ وای ادنان غلی ولی شوې؟ اوس وګورې ارزو مزې کوي هغه کور کې. زوی یو شو چې داسې مصیبت درته ښکارمه نو بیا پرېږدی ولې نه؟ ما ښکاري چې همدا وکول پکارې. باجي ستاسو څه پکار و؟ آو لږ شان زهر راوړه ماله. که ما هغه سکندر قبول نه کړو نو زه به یو بل سکندر هم قبول نه کړم. اوس تاسو دا نه ګورې چې زما خور زما او زما د ښځې په ذاتي مسله کې څنګه خبرې کوي؟ که زما او د کرن ماشوم کېږي او که نه، دا زموږ ذاتي مسله ده. ته زما ښځه او هغه زما ښځه پاتې شوې ده. هغه ستا ښځه وه او زه ستا ښځه یم.